ابراهیم علیه سر کې خوشحاله او که د خدای دا رضا نه او د خدای نی خوښه ما به خدای پاک بچ کړي. فرشتې ته دا چې لاړې به ستا لوچس شو نیغ ابراهیم علیه السلام د اور منځ کې پرېوته او جامې یې ته ایستلې وې چې کله یې ورغورځو. ابراهیم علیه السلام به دا ټکې وې په یو څیز یې جړل په جلا شو چې کوم وخت یې غورځو. فرشتې ورته وایي موږ نه امداد نه غواړو او جاړئ. وایي په دې نه جاړم چې زه به اور ته وغورځېږم د خدای د دین دپاره او د خدای د یووالي دپاره که زه اور ته غورځېږم او دې غورځېږم جاړم په دې چې زما بېعزتي دې ظالمانو وکړه او جامې رانه لرې کړه په دې خپله بېعزتۍ خفه یم. چې کله یې دې اور ته ورغورځو قرآن حکیم کې الله وایي خدای پاک اور ته حکم وقلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. ای اوره په ابراهیم علیه السلام باندې یخ شه برد لیکن دومره یخ هم نه چې لکه د واورې غوندې یخ شي بیا به ابراهیم علیه السلام ته ضرر و سلاما سلام معتدل ته وایي یخ او سلاما اعتدال والا معتدل چې ډېر یخ هم نه او ډېر ګرم هم یې پکې ورپرېوته او اوس د اور خو د اختیار خو الله سره چې خدای پاک ورته وایي سوځول کوه کوي به یا خدای پاک ورته وایي سوځول مه کوه نه به کوه. جهنم کې او فرشتې ګرځي جهنم کې او ماران دي دغه مانان به هغوی به نه سوځي بوټي به پکې هغوی به نه سوځي او کافران به سوځي مسلمانان به هم جهنم ته کوزېږي دې دپاره به کوزېږي چې کوم خپل یاران دوستان دي پکې هغه به پکې راګوري او رالټوي به پکې او د مټه به یې نیسي او جنت ته به یې سره بوځي. مسلمان به جنت ته راځي او پکې به ګرځي هغوی به نه سوځي د اور سوځول خو د خدای پاک په اختیار کې اور ته یې وغورځو. حضرت جبریل علیه السلام والا فورا یو کمیس راوړه د جنت نه د ریخمو کمیس او هغه یې ورته فورا وسپړده او ابراهیم علیه السلام ته یې په غاړه کړه. 40 ورځې ابراهیم علیه السلام په اور کې و او د دې خو دا خیال و چې 40 ورځې ختمې شي نو دی به ایره ایره به پته به یې هم نه لګېدلې 40 ورځې لیکن رب العالمین ورته په هغه اور کې د خوراک او د څښاک انتظام وکړ. خدای وله د اور په منځ کې چینه پیدا کړه د یخو اوبو د هغې نه به یې اوبه څښلې او د اور په منځ کې وله خدای پاک انارو یو بوټی زرغون کړ د هغې نه به یې انار راشکول او هغه به یې خوړه. او بعضې مفسرین لیکي چې رب العالمین ورته په دې ګوته کې د پیو انتظام هم وکړ دا ګوته به یې خپله روله او په هغې به یې خپل کار کېدو. اور لا بلیږي ګیر چاپېره او دې کې ابراهیم علیه السلام راووت روغ سالم راووت او بیا بادشاه له نیغ ورغی وی ګوره ما درته ونه وایي چې د ما یو رب شته چې هغه زما حفاظت کوي ما ساتلی شي د دنیا حفاظت کوي بدبخته تا هغه خبره ونه منل دا د خدای پاک زما حفاظت وکړه. دې نه پس نمرود پېښ شو چې ده ته خو زه هېڅ سزا نشم ورکولی او دې د خدای رښتونې برحق پیغمبر جوړېدو والان وی داسې کار وکړه ابراهیم موږ درته غږ نه کوو خو موږ سره یو جوړه وکړه. وی څه جوړه وی وی ته مهرباني وکړه زما د وطن نه وځه ده زما د وطن نه بار ځه او چې ستا څوک ملګري هغه هم ځان سره بوځه خو موږ دلته په ارام پرېږده. ابراهیم علیه السلام پلار له ورغی پلار هم ورته وی چې بچې خوښه دي نو زموږ د وطن نه ځه فتنه جوړېږي او بادشاه دې نه پرېږدي. 2 کسان ورسره روان شو یو حضرت لوط علیه السلام دیر وارو ده په ایمان راوړه او یو یې د تره لور وه حضرت ساره رضی الله تعالی عنها د تره لور یې هم و دې باندې نکاح هم تړلې وه بیبي یې هم دا 2 کسان ورسره شو خو پلار ته آخر په وخت کې بیا نصیحت دی چې زه به تاله د خدای نه بخښنه غواړم او خدای په ما ډېر زیات مهربانه دی بخښنه به دله غواړم. ډېره موده پورې وله بخښنه غوښته پته ورته نه وه چې کافر له بخښنه نه غواړي. بیا چې کله خدای منې کړ وی بس دې نه پس به د خپل پلار له بخښنه نه غواړم. قرآن حکیم کې الله فرمایي ما کان لنبي والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین مسلمان سړی یا پیغمبر به کافر له بخښنه نه غواړي او که ابراهیم علیه السلام غوښتنه بخښنه نو هغه د پوی نه په دې نو پوی چې ګنې کافر له بخښنه غوښتل منلي د هغې نه مخکې بخښنه غوښتل. حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي چې کله د قیامت ورځ شي د ابراهیم علیه السلام دا پلار د آذر کې دی د باندې به خدای د جهنم شکم وکړي چې جهنم ته روان کړي. ابراهیم علیه السلام به خدای ته په جګو شي چې یا الله
ما خو تا نه یو دعا غوښتې وه تا قبوله کړې ده او هغه دعا دا وه چې لا تخزني یوم یبعثون د قیامت په ورځ به ما نه رسوا کوې دا دعا دې ما له قبوله کړې ده او ایو خزي من خزي ابي نن زما د پلار د رسوایۍ نه لویه رسوایي زما دپاره بله کم ده زما پلار جهنم ته غورځي دا زما بېعزتي ده که نه او خدای تا خو زما دعا قبوله کړې وه چې تا به نه رسوا کوم دا ما ولې رسوا کوې زما پلار چې جهنم ته غورځي نبی علیه السلام فرمایي چې خدای پاک به د هغه پلار نه یو بدشکله حیوان جوړ کړي او په سوټو کې به لید سپیتي د حیوان په شکل به بدل شي سوټو کې او په ګندګۍ کې به لید پیتي ابراهیم علیه السلام ته به الله وایي ته دې پلار ته وګوره پلار دې کم دی چې داسې وګوري نو هغه پلار نه به یو بدشکله حیوان جوړ شوي نو ابراهیم علیه السلام به ترې زر رستو شي کرکه به ترې وکړي او د ده مخکې به فرشتې د خپو نه ونیسي او جهنم ته به یې ورغورځوي نفرت به پیدا شي بیا به د خدای په دربار کې د هغه د بخښنې سوال نه کوي دا مثال دی رونو د هغه چا چې یو سړی دی مسلمان او پلار یې کافر یا مور یې کافره ده یا د چا زوی کافر دی یا رور کافر دی یا خور خدای دې مساتي نو د قیامت په ورځ باندې به خدای پاک د ده د هغه کافر پلار او مور رور خور نه نفرت پیدا کړي دی به د خدای نه دا درخواست نه کوي چې خدای زما د پلار وبخ زما د مور وبخ خدای جهنم نه وباس دا به اړه لاړو راځي نه بعضې وقت ښه خوراکي د خلکو ته نفرتي ښه شي وي د خلکو د دنیا کې نفرتي نو که پلار یا مور یا د قوم بل څوک په جهنم کې پراتی د دې مسلمان جنتي په زړه کې به خدای پاک نفرت او کرکه پیدا کړي او سوال به هم نه کوي چې خدایه ته وبخي بهر صورت ابراهیم علیه السلام سره د هغه خپلې ښځې حضرت سارې رضی الله عنها او د تره د زوی د لوط علیه السلام سره د عراق نه روان شو او کم خوا تلل نیغ روان شو شام ته کم ځای کې چې فلسطین دی او بیت المقدس دغه علاقې ته روان شو په لاره یې ځان له څه تجارت او څه کاروبار هم روان کو ګډه چیلې والا خدای پاک ورکړلې او د هغې حفاظت یې که ورورو په لاره روان دي یو ځای خیمه ښخه کړي بیا ځي بل ځای خیمه ښخه کړي بیا ځي بل ځای خیمه ښخه کړي خدای پاک والا ګډه چیلې ګڼی کړو په لاره ځي مصر ته راغلی مصر کې یو بادشاه او ظالم بادشاه هغه د زنانه او د دې ښځو شوقي و ګنده سړی و فطرتاً پلید هغې بادشاه چې په لاره به څوک تللی او چا سره به خور وه یا ښځه به وه یا لور به وه هغه به یې ترې واغېسته نو که د چا کمې ښځې خاوند به و نو خاوند به یې وله وجه او که خاوند به نو نو بس رور او یا پلار به و نو اجینۍ به یې ترې واغېست او دې ځای تاسو په مخه ښه ابراهیم علیه السلام ته لار کې چې و چې تا خو لاره ډېره سخته غلطه رانیولې ده ویل مخکې یو ظالم بادشاه دی او هغه بادشاه د خلکو نه ښځه اخلي لور اخلي نو که دا ورته پته ولګي چې دا ستا ښځه ده نو تا به هم مړ کړي او دا به هم د نه وایي نو یې بیا نو یې بس په یو څیز بچ کېدی شي او هغه دا دي چې ته دا ووایه چې دا زما خور ده نو دا خو به د نه والي دا خو درته پرېږدي نه خو ته به د مرګ نه بچ شي دې په دې سوچ کې چې دی کې د بادشاه پولیس پرې راغلل ابراهیم علیه السلام د خپلې ښځې حضرت سارې رضی الله عنها ته وایي داسې کار دی ګیر خو شو خو د خدای نه زه امداد غواړم کوم خدای چې په اور کې زه بچ کړم هغه خدای به دلته کې ما د بېعزتۍ نه بچ کوي خو ته یو مهرباني وکړه که بادشاه درنه تپوس وکړه چې دا ابراهیم ستا څه دی نو ته ورته دا مه وایه چې دا ما خاوند دی ته ورته ووایه چې دا مې رور دی او ګوره دلیل هم ورته وایي وی موږ ټول د آدم علیه السلام اولاد یو او مسلمانان یو نو مسلمانان خپل منځ کې سره رونه خویندې دي که دا رښتونې دي که یو سړی خپلې ښځې ته ووایي چې دا زما دیني خور ده مسلمانه یا ښځه وایي چې دا زما مسلمان رور دی خپل خاوند ته وایي دې کې څه هم نشته د ګناه الفاظ نه دي موږ ټول رونه یو دا رونه خویندې د ټول مسلمانان نسبي نه دي خپل سکر او خور چې ورته وي هغه نه دي لیکن ټول د آدم علیه السلام اولاد ده هغې به یې ډېره ښه ده دی بادشاه له بوتله بادشاه یې تپوس وکړو چې چا سره را روان دی وی زما یو ورور دی هغه سره نو ابراهیم علیه السلام خو په دغه ټکي د مرګ نه بچ شو بادشاه ورته نیت خراب کړ چې نیت یې ورته خراب کړ خدای پاک یې لاسونه اوچ کلس کړل بلکې یو روایت کې راځي چې خدای پاک ابراهیم علیه السلام ته دا منظر مخامخ ښه هم یو د پړه کې به څه شک رانه شي بادشاه دې ښځې ته وایي چې ته څوک یې ما خو چې تا ته غلطه اراده وکړه خدای مې لاسونه وچ کړل ته څوک یې وی ګوره ته ما ته نشي رانږدې کېدلی ولې وی زما
چې تا ته ووایي چې مې رور دی مې رور نه دی، هغه د خدای یو لوی پیغمبر دی او قصه یې ورته وکړه چې دومره د جلیل القدر پیغمبر دی، هېڅ قسمه ما ته ته رارسېدی هم نه شي. د هغې هم عقیده مضبوطه شوه. وی ښه نو د خدای نه سوال وکړه چې ما خدای جوړ کړي نو پرېږدم دی. د خدای نه یې سوال وکړو خدای جوړی کړي. چې جوړ شو حضرت ساره رضی الله عنها خوبصورته وه، د زړه کې بیا ورته ناروانیت راغی، بیا یې قصد وکړه، بیا خدای په لاسونو اوچ کړه. 3 ځله دا کار وشو. اخره کې بادشاه ابراهیم علیه السلام راوغوښت، پوه شو چې دا ښځه خو د یو لوی پیغمبر د پیغمبر بیبي ده او خاوند یې لوی سړی دی. د ابراهیم علیه السلام یې ډېره لویه میلمستیا وکړه او معافي ترې وغوښتله او ډېر لوی اعزاز او اکرام یې ورکوي، ما سره دلته پاتې شه. او زه او یو روایت کې راځي چې دغې بادشاه په ابراهیم علیه السلام ایمان هم راوړه، چې ستا په لاس زه بیعت کوم او زه ایمان هم راوړم، زما ټول قوم په ته ایمان راوړي، ما سره پاتې شه. ابراهیم علیه السلام ویله چې ما ته د خدای له طرف نه حکم شوی زه بیت المقدس شام ته روان او بیا دې بادشاه چې خپل نسب تعارف د نسب ورسره وکړو نو دا بادشاه هم د عراق نه راغلی و د ابراهیم علیه السلام چې د په لرو پوښتنو کې نسبي سړی معلوم شو، خانداني سړی وخت. نو دغې بادشاه به ابراهیم علیه السلام ځان سره ډېر عمر ایثار کړی دی، په ایمان یې هم راوړی دی، قوم یې ایمان راوړی دی او بیا ورته خپله لور حضرت هاجره رضی الله عنها په نکاح کړه. وی دا به ستا خدمت کوي، زما لور ده اخدمها هاجر، او ویده چې ته کوم خوا دي دا به در سره دی. ابراهیم علیه السلام ته بله بیبي میلاو شو، را روان په لاره یو ځای کې ابراهیم علیه السلام د څه مودې دپاره دیره شو، خو اولاد یې د یوې بیبي هم لا نشته. چې څه مودې دپاره دیره شو هغه قوم پرې تنګ شو، وایي ستا ګړي دي او ستا چیلې او زموږ فصلونه یې برباد کړه، زموږ د وطن نه وله. ابراهیم علیه السلام یې ډېره ښه د هغې د وادي السبع ورته وایي، د هغې د علاقې نه وولو چې اوت خدای پاک په هغې خلکو اوبه وچې کړې. اوس ګوره د پیغمبر وجود دا په ځمکه د خدای رحمت دی. د مکې مکرمې نه چې نبي علیه السلام مدینې منورې ته هجرت وکړو، د مکې مکرمې په خلکو داسې قحط راغی چې سپلی به یې په اوبو کې اچولې او یشولې به یې هغه اوبه به یې څښلې، د اونو پاڼې او د بوټو پاڼې به یې خوړلې. دغه رنګ ابراهیم علیه السلام چې تېر په دې خلکو باندې قحط راغی، په کویانو کې او په نیرونو کې اوبه وچې شوې. دا د خدای د قهر وجه یې ګورې ښه، نن زمونږ په دې وطن چې باران نه کېږي که نه او اوبه نشته، دا د خدای قهر دی. مونږ د ګناهونو نه خدای ته توبه نه وباسو. ګنې زه راته ګرنټي در کوم که صرف دې مسلمانان چې دا کوم جومات کې تاسو ناست یې که د خپلې ګناه نه نن هم توبه وایستله او د خدای نه هم پسه چې سوال وکړو چې خدای باران وکړه، یاره که نن هم ونه شو ته یاد وسات. مونږ کوو ګناه د خدای پاک، دا د خدای پاک لا رحم دی چې باران نه کړي، دی هم رحم دی، که د دې نه زیات یې در سره وکړه. مونږ د خدای د جواب یو چرې هم لرو. دا یاد وساتئ پیغمبر په مخ د ځمکه د خدای رحمت او د پیغمبر نه پس د هغه نایبان په مخ د ځمکه د خدای رحمت دي، د هغه وارثان او د پیغمبرانو وارثان. نبي علیه السلام په خپله فرمایي چې زما علما چې دي دا د انبیاو د پیغمبرانو وارثان دي. علما ورثة الانبیا دي، پیغمبر علیه السلام فرمایي. هغوی به پیغمبرانو ته سپک کتل، اوس خلک علماو ته سپک ګوري. د پیغمبر وارث ته ته سپک ګوره او د رحم د خدای نه درخواست کې او سوال کې او د رحم امید کې توبه وباسئ خدای ته، ممکن د خدای باران وکړي. تاسو هم توبه نه وکړي باران نه کړي، را به شي اوبه تښتي، په تمه به دي کې او باران به ونه شي. بهر صورت خبره مې دې پورې کوله اوبه وچې شوې. ابراهیم علیه خوا بیا هم هوښیار ورمنډه یې کړه ابراهیم علیه السلام پس. موږ نه غلطي وشوه او موږ معافي غواړو. ابراهیم علیه السلام ورته چې پیغمبر یو ځل د قوم نه وشړلی شي که نه بیا هغه قوم له نه ځي. یو څو ګډې چیلی یې ورکړې ځای دا په خپلو کویانو وتړی، خدای پاک بوبه راول. هغه ګډې چیلی چې بوتلې او په خپلو کویانو په نهرونو وتړلې واپس ورته خدای پاک اوبه پیدا کړه. سره د خپل وراره لوط علیه السلام او د دواړو بیبیانو شام ته روان شو. لوط علیه السلام ته په لاره یو بل قوم صدوم ته ما ورته مخکې قصه کړې وه هغې ته ولېږلی شو او ابراهیم علیه السلام سره دواړو بیبیانو دې لاړه او په شام کې دیره شو. شام کې بیا د ابراهیم علیه السلام څه واقعات شوي دي اب انشاءالله آینده جمعه درته ووایم. خو دې میاشت کې که قرباني ده که حج دی د دې اهم ارکان د حج دارنګې د عمرې دا د ابراهیم علیه السلام طریقې دي. قرباني د ابراهیم علیه السلام لویه طریقه ده. بهر صورت رونو دې لسو شپو کې چې میاشت کله راوخېږي
پته نه لګي اوس میاشت کله راخېږي، ما ته معلومات نشته. خو چې میاشت راوخېږي نو دا 10 ورځې بلکې 9 ورځې عرفې پورې روژه نیول ډېر لوی فضیلت لري. پوره دا 9 ورځې ډېر لوی ثواب لري. لکه څنګه چې د لیلة القدر د شپې عبادت ثواب لري، دقه رنګې د دې ورځو عبادت او په دې ورځو کې روژه نیول دا ډېر لوی ثواب لري. نو زمونږ دا سړي خو هم کوي، خو زنانه ډېرې همتناکې دي په دې کې. زنانه ته ووایه کمې زنانه چې روژې نیوي شي نو دا میاشت چې راوخېږي دا 9 ورځې تر عرفې پورې روژه دې ونیسي. او د دغه چې دی دا قربانۍ متعلق څه مسایل دي هغه به انشاءالله العزیز دا باقي قصه او د هغې مسایل آینده جمعه کې به درته بیان کړم. او بالکل اعتکاف که د چا نه فاتح شوي وي نو رمضان کې بالکل د هغې قضا کولی شي، دا رمضان کې بالکل کولی شي. د پیغمبر علیه السلام جنازه وایي چا کړې ده؟ د نبي علیه السلام جنازه داسې نه ده شوې لکه زمونږ په شان دی. ځای کم و، 2 3 کسان به ورتلل او د نبي علیه السلام جنازه به یې کوله. چې 2 3 4 څونه په هغه ځای کې زیدي شو. ځکه پیغمبر د هغه ځای نه دا د نبي اسلام یو خصوصیت و چې هغه کوم دی وفات شو ملته به پروت وي د هغه ځای نه به یې اخوا کوی نه. نو په هغه کوټه کې دننه 2 3 4 کسان به ورتل او جنازه به یې کوله. او داسې جنازه هم نه لکه زمونږ، هسې دعا تکبیرات به وې او دعاګانې به یې غوښتلې. دا د نبي علیه السلام جنازه وه. بهر صورت دعا وکړئ. ټول نه مخکې خو دا دعا وکړئ، اول د خپلو ګناهونو معافي وغواړئ. الله زمونږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي. رب العالمین زمونږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي. خدای مونږ دا اقرار کوو چې زمونږ واړه ګناهونه هم شته او لوی هم شته. خدای زمونږ پټ هم شته او ښکاره هم شته. خدای زمونږ واړه او لوی دواړه ګناهونه مونږ ته معاف کړي. خدای زمونږ اول او اخر دواړه ګناهونه مونږ ته معاف کړي. خدای زمونږ پټ او ښکاره او زمونږ واړه او لوی ټول ګناهونه مونږ ته معاف کړي. الله مونږ د معافۍ درخواست کوو. خدای پاکه دا باران چې کوم بند دی نو د رحمت باران په مونږ نازل. الله مونږ خو ډېر ګناهګار، یقینا مونږ دا خوله هم نشو خوځولی چې تا ته د باران درخواست وکړو، ځکه مونږ دونه ګناهګار یو. خو زمونږ د ګناه د وجې نه خدایه په دې اونو بوټو باران بند دی، او زمونږ د ګناه د وجې نه په دې ماشو او په میږو او په دې حیواناتو باران بند دی. نو خدایه په دغه پاک مخلوق اونې بوټي او په دغه میږو باندې او په دې پرندو باندې او په دې حیواناتو خدای خپل باران وکړي او د هغې د برکت یې خدای په مونږ باندې وکړي. الله دا قحط سالی ده نو خدای ته ختمه کړي او خدای پاک عاجلا فوري د رحمت باران وکړي. الله چې څومره د ځمکې ته ضرورت دی هغه مره باران وکړي او خدای د رحم باران وکړي. الله د جمعې مبارکه ورځ ده او مونږ درنه دا درخواست کوو. هر مسلمانان دا درخواست کوي خدای یقینا چې مونږ ډېر ګناهګار یو، خو یو څیز دی خدای چې په تا باندې ایمان دی الحمدلله، ستا په ښکلي رسول هم ایمان دی الحمدلله، ستا په ښکلي کتاب هم ایمان دی الحمدلله. خدای د دې د برکت نه په مونږ د رحم باران وکړي او خدای ښه برابر باران د رحم و کرم وکړي. دا ځمکه او دا پټي او دا بوټي خدای ټول لامده کړي. دعا کوي چې څوک مریضان دي خدای ته ورله شفا ورکړي، که څوک قرضداران دي قرضونه یې خلاص کړي. زمونږ د دې جومات په ګوند کې یو زنانه ده، د هغې قوم ته خاندان ته څه تکلیف د دشمنۍ پېښ شوی دی رسېدلی دی، دعا ورته وکړئ چې خدای پاک یې په روغه باندې بدل کړي او الله یې د هغه غم او د هغه مصیبت نه په خیر خلاص کړي او خدای ورته دغه مصیبتونو او دغه غمونه په خوشحالو باندې او په روغو باندې بدل کړي. بعضې ملګرو هم د دعا درخواست کړی دی. الله چې چا دعاګانې غوښتې دي خدای هغه دعاګانې هم تا ته معلومې دي یا خلک هم تا ته معلوم دي ونه قبولې کړي. او زمونږ د دې کلي ډېر ملګري حج له تللي دي، مولانا فضل قادر مولوي صاحب شو او د هغه ملګري دي، یا زمونږ دلته کې نور ملګري دي خدمت له تللي دي، دغې دي دا حاج فیض محمد حاجي صاحب دی او بچی دی، نور هم ډېر ملګري دي. څومره کسان چې تللي دي او رسېدلي دي خدای سره د قبول شوي حج یې واپس راوستلی کړي. او بعضې ملګري زمونږ نور هم روان دي، سبا یا بله ورځ دعا وکړئ چې خدای پاکه څومره ملګري حج له روان دي ته د قبول شوي عبادتونو سره واپس راوستلی کړي. او دا دعا هم وکړئ د خدای دربار تنګ نه دی، ګورئ ښه، د خدای دربار ډېر فراخه دی چې خدای مونږ هم د پاک کور د بیت الله د تلو توفیق راکړي او زمونږ هم د بیت الله حج او عمرې خدای نصیب وګرځونې کړي او که دا ناقص عبادتونه کوو نو خدای دا قبول کړي. الله چې چا باندې قرباني واجبه ده
هغې نه د قربانۍ کولو توفیق ورکړي. او که په چا واجبه نه ده غریبانان دي نو خدای ته یې مالدار کړي هغې ته هم د قربانۍ کولو توفیق ورکړي. خدای موږ له د هر قسم عبادت چې ته پرې خوشحالېږې د هغې توفیق راکړي. رب العالمینه چې څومره مجاهدین دي په مخ د ځمکه الله ته کامیاب دی او زمونږ په دې وطن کې اسلامي نظام راوستلی کې. د چا که اولاد دي نارینه اولاد نو خدای ته وله نارینه اولاد ورکړي او که د چا اولاد دي نو خدای ته وله اولاد ورکړي. رب العالمین زمونږ اتفاق او اتحاد نصیب کړي. چا د څه مشکلات غمونه تکالیف دي هغه وله خدای په خوشحالو بدل کړي. آخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول